په دې کې بل رنګه ماحول و د بجلۍ کوټه وه د دې کوټې پر دیوالو عجب شایان ځوړند وو په چاړو غوځ غوځ حلال شوي انسانان ځوړند وو یو خوا جټکې پلس د نوکانو د ایستو سامان وو بل خوا زنځیر و د پنسۍ ځوړندېدو سامان وو زما لاسو ته یې تر شا هتکړې واچولې بیا یې زما پر مخه تورې پټۍ واچولې پلس یې راواخیستو له ما به یې نوکان ایستل دغه نوکان یې تش په جرم د افغان ایستل د کوټې چته راځوړند و یو سپین دروند زنځیر و د وینو بوی ترې تلو لړلی ټول په خونو زنځیر و په دې زنځیر کې به زه نیمه نیمه شپه ځوړند وم لاس یو خوا خپې بل خوا سر بل خوا عجیبه ځوړند وم د مخ له خوا یې د کرنټونو په تارو وهلم شاته پر ملا یې په چیترو او ډنډو وهلم خو خدای ګواه دی ما په دې حال کې دا شعر ویلو چې زه عام وجود یم خاورې کېږم به فاني به شما خو که په ننګ د وطن مړ شوم قیمتي به شما